لله الذي لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل لإشاعة التوحيد والسنة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ټولنا اول خبره خدا ده، بلکې زه دا وایم زما تمام علماء اشاعت حنفیانو ته دا خبره ده چې تاسو ته دا مبارکبادي چې اولنې شکست حضراتو دا وخړو چې موږ سه مناظر عبدالرحمن لیکلی و. دلته چې زموږ اوله خبره وه نو مولوي صاحب ویل چې مناظر اسلام او متکلم اسلام به زمونږ مولوي عبدالرحمن صاحب وي. اوس پته نه لګي مولوي عبدالرحمن صاحب بحث نشي کولی، آیا دا استعداد نه لري؟ والله عالم، الله پغې عالم دی. خو زه دومره شوه چې دا شکست تا تسلیم کو چې مولوي عبدالرحمن د بحث لایق نه و او میدان ته دې رانوستو. زه دا شکست هم تاسو په خپله متصور کړو او مونږ چونکې لانجه نه جوړو، ځکه دا دومره کتب مونږ راوړي دي. په دې خبره کې هم که سره مونږ خبره روانه کړې وه چې عبدالرحمن به راولي د بل سره قطعا بحث نه کوو، دا مونږ کولی شو. خو چونکې مونږ خبره نه ورانوله جو بس مونږ یې دا صحیح هغه نه دا صحیح. بله خبره دا ده چې مولوي صاحب وایي ستاسو سمون دوه درې شرایط ومنو ده. زمونږ ملګري خو شرایط د سره ویلي نه دي. هغه شرایط ستا ملګري وویله نو زمونږ ملګري په هغې باندې اوس اتفاق وکړو. تقریبا 14 پورې شرایط یې اوس ومنو ده او هلته پرېب څومره کوي دا ټول واورئ. دا ګوره یوازې دلته ده دا خبره ونه کړه، دا د هغه 1247 نه واخله چې کله د دیو بنیاد هغلی نو دا پراډونه د دیو چې کوم دی د هغه وخت نه د دیو چې کوم دی په هغه تربیت کې دي چې په هغه پراډونو دیو را روان دي. نو دلته هم هغه پراډو کو خبره په دې راړئ. انشاءالله الرحمن نن به په میدان باندې به انشاءالله نن پته لګي د عوامو ته به حقیقت ښکاره کېږي انشاءالله. بل ته زموږ ملګري مواخذه وکړه، د الله بنده ستا هغه ملګري هلته متعمدا او دارنګه چې کوم د حجت لکا او ننجتن دال پاس پستانه ير دي کنه دال پاستانه ير زموږ ملګری چې کوم د مؤاخذه کې او تخپل ملګری چې کوم د کار نه. بل خبره دا چې مولوي صاحب څه ملګری پاغي پسې ورغلي لعنت الله علی الکاذبین. دا عوام په دې خبره گواهی مونږ دلته راغلي دا غینه علاوه زموږ دی مولوي صاحب محترم سره چې کوم دی د په موبایل خبرې شوی ریکارډ موجود دی، د راشه مناظرې ته تیار یم. اوی مناظرې ته تیار یم. زموږ ملګري په دا چې کوم دی په ده پسې راغلي وو. نو مولوي صاحب پراډ مه کوئ، الله له به جواب ورکوئ. کم از کم په کتابونو کې خو پراډونه موجود دي خو ښکاره خو پراډ مه کوئ که نه، دا عوام ناست دي. الله له به ورځئ، کم از کم مولوي صاحب لږ د انصاف نه کار واخلئ. کم از کم الله سره به مخامخ کېدلي د الله نه خو ستاسو هسې میره نشته دی. او بل خپل هغه یې ومنو ده وایي هغه یې ملامته کړی و. ماشاءالله دلته د مونږ ته په وټسپ دې ملګري ته ویلو چې تاسو زموږ نه وتښتېدئ، سره دې نه زموږ دلته شپه وه او بیا تاسو مونږ نه وتښتېدئ، هغه یې ملامته کړی و. نو هغه کلام کې تعارض هم شو او د هغې سره سره مولوي صاحب دا ومنو ده چې په هغه ورځ د عبدالله اپریشن شوی و. ماشاءالله مولوي صاحب دا ومنو ده چې د عبدالله اپریشن شوی و. بل مولوي صاحب دعوه ذکر کړه، دا خبره وکړه چې لکه تا 14 شرایط تا پیش کړلي، زموږ د سره شرایط ومنو ده. زه به 10 منټه ټرن بالکل پوره کوم. تاسو اوس حوالې نشته دی، هغه ستا خپل کار دی. د ټول نه اول خبره مولوي صاحب چې کومه دعوه ذکر کړه، مولوي صاحب مخکې ستا ملګري هم دعوه ویلې وه. زه د ټول نه اول دا خبره کول غواړم په دې مسله کې. دا مسله د امین بالجهر چې دا دا مسله یو فرعي مسله ده، خو البته دې مولوي صاحب دلته انتشار جوړ کړی و. د مخکې د دې خلکو د نیکونو ډېر نیکونو نه چې کوم د امین بالسر باندې خبره را روانه وه. دا دلته راغی جهرن به امین ویلو او د هغې سره شرط دی ته وایم چې عوامو ته به دا خبره کوله چې احنافو څه په دې باندې نه دلیل شته دی، نه پې مناظرې ته کېناستلی شي، میسیجونه وایسونه ټول ریکارډ هر څه موږ سره الحمدلله شته دی. نو دې مولوي صاحب دا خبره کوله چې لکه دې اوسه په دې کې چې کوم د اسم نشته. نو په هغه وجه چې کوم د دې نه علاوه دې څه زموږ ډېر اصولي بحثونه دي. دا خلک د صحابه کرامو ګستاخان دي، دا خلک د انبیای کرامو ګستاخان دي، دا خلک د ائمه کرامو ګستاخان دي، دا خلک چې کوم دی 99.99% امت ته ګمراهان وایي. دا د خوارجو په طرز روان دي، اصولي بحثونه دي موسی. خو چې په دې موضوع باندې موږ میدان کې کېناستلي یو نو مجبورا راغلي یو. خبره دا وه چې دی عبدالله دلته دا خبره کوله چې لکه دا خو چې کوم دی دې اوسه پې یو روایت نشته دی. انشاءالله الرحمن نن به د دلایلو انبار ته یین انشاءالله. دا دلایل به تا چېرته اورېدلي هم نه وي. زه اوس خبره دا کوم مولوي صاحب، د ټول اول خبره دا د مولوي صاحب تاسو عوام واورئ. یو چې کوم دی په حرم کې هلته امین بالجهر کېږي، هغه خلک د امام احمد بن حنبل رحمه الله په تقلید کې په هغه باندې عمل کوي. د دې په مقابله کې دا حضرات دي دا سره ائمه اربعه مني نه بلکې ائمه اربعه تکبیر کوي. انشاءالله با حواله به پیش کوم. د ائمه اربعه تفسیر کوي، د هغې د امامانو چې کوم دی بالکل ګمراهان او دارنګې غلط نسبتونه ورته کوي. دې مسله کې دیو د تواتر دعوه لري. مولوي صاحب دا خبره یاد وساته، دا ونه وایي د مولوي صاحب فرعي مسله ده.
ورې صاحب دا پراډونه به د هغه چا سره کې تا ګورې سترګو کې سترګې نه دي لیدلې انشاءالله ته به نن وینې دا پراډونه به هغه چا سره کې چې ګوره ته چاته مخامخ شوی نه انشاءالله ورې صاحب محترم ما ته ګوره جي د تیاري ټایم نه دی او تیاری به وروسته او ماشاءالله شي دا خو ډېرې خبرې دي او بیا به زما ملګري به راپاڅي بیا صبر دا زما واورئ زما واورئ مونږ خبره نه کړې عوامو تاسو وګورئ بې انصافي چا وکړه عوام دې فیصله وکړي زه نه ویم ټول عوام وګورئ اوله خبره چا وکړه زما ملګري ګورئ تا ما داسې کسان راوستي انشاءالله زمریان دي زمریان چې یوه کې درې به درته وایي دا یاد وساته چې یوه کې درې به درته وایي خو ګورئ په اصولو باندې به بحث انشاءالله خبره به ځای زه تا ته دا وایم دا د یو کتاب دی الدر الثمین د مولانا عبدالقاهر صاحب دا تحقیقات هم لیکلي د دې ائمه اربعو تسخطونه پم دي دا د چې کوم دی معتبر مولا دی دا په دې دویمه صفحه کې دعوه د تواتر کوي په امین بالجار کې حضرات استادو نه انکار کوم د متواتر روایتو نه انکار کو پر دی او کنه دی بالکل کو پر دی نو څوک چې د امین بالسر قائل دي داخله هغه ته کافران وای دا غي سره سره چې کوم دی زه دا خبره کول غواړم ما صدا امین الپتا دا چې کوم دی د شیخ عبدالسلام صاحب کتاب دی دا وګورئ مونږ پرانا دا حدیث کې وای اصل دعوی د تخکار کوم دلته څه وای په کتابونو کې سدي د پټ امین لستونکو سره سیرت شعبه ترمذی روایت ده په لفظ د خفضه سره او هغه خطا شوی دی نو چې موږ سره صرف یو روایت د نور رسېد نشته نو پرې مسله څنګه شو هغه تا خبره اصول ته واړوله د دین علاوه چې کوم دی دا مولوی صاحب چې کوم دی دا خبره دلته ذکر کړل د چې کوم دی په دې کتاب کې په امین الفتاوا کې 254 صفحه کې چې کوم دی دا خبره ذکر کړل ګوره دا ورستا مشران دی باب کې سوای او ته سوای نو اجمالاً په دې خبره ځان پوه کړی چې په هیڅ صحیح حدیث کې دا نشته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امین بالسر یعنی په قرار امین ویلی وي او نه دا ویلي دي چې امین په قرار باندې وای او نه یو صحابي نه په صحیح سند سره دا ثابت دي چې هغه امین په پټه باندې ویلی دی تاسو واورئ حضراتو دا وای د امین بالسر والا سره هیڅ دلیل نشته نو ورسره قران شته نو ورسره حدیث شته نو ورسره قول د صحابي شته نو مولوی صاحب دا تا فرعي مسله کړه دا تا اصولي مسله کړه پراډ باندې کې مولوی صاحب ان شاء الله چې پراډ کېرو حقیقت په دنیا تخکار کوم د دین علاوه موږ پرانا د حدیثو کې دا د يهوديانو نسبت دیو ته کوي دا وګوره چې کوم دی ته دا د يهوديانو نسبت کوي دي کې دا خبره ذکر کوي کوم خلک چې په امین بالجار سره خپکیږي هغوی د پزان باندې د مشابهت د يهودو نه یره وکړي نو د امین بالسر والو ته دا څه وایي زه ثابت کوم ان شاء الله ائمه ثلاثه د امین بالسر قایل دا خلک هغه ته يهوديان وایي دا هغه خلک د زمانه مخکې چې ناس دي دا هغه خلک دي دا وګوره دا څه وایي مطلب دا چې د يهوديانو صفت دا چې په امین بالجهر باندې غوسه کیږي او خپکیږي نو څوک چې په دې خپکیږي په هغه کې د يهوديانو صفت موجود ده صفت ته په کې داستا کو نه مولوی صاحب دا خبره ذکر ماشاءالله نو مولوی صاحب ستا اصل دعوه دا نن به ان شاء الله دنیا ته حقیقت ښکار کوم دا عوام راغلي مولوی صاحب پراډونه به دلته نه چلیږي اصل دعوه به راوړي نو دلته وګوره دلته چې کوم ده په الدر الثمین 40 صفحه کې مت يهودیت وای مقصد مې د خبره دا ده چې ستا دې مسلې ته فرعي مسله وي زه مسله فرعي ګڼم خو ستاره طرف نه ته فرعي وایل مولوی صاحب دا بستا پراډي زکه ته چې کوم دی په دې کتاب کې د اجماع داوم کړل چې څوک چې کوم دی دا دلته ذکر کړل دا وره په امین بالجهر ویلو باندې صحابه کرامو اجماع ده او انت بیا بل خبره مې پسې کړل نو چې هر کله ته د اجماع قائل شې مولوی صاحب د اجماع نه منکر گمراه نه دی ستاسو عوامو ته پوس کوم ستاسو نه ګونه چې د اوسه پورې امین بالسر وایو دا خلک هغه ته گمراهان وایي دا اوسه پورې چې تاسو د دومره خلک چې کوم دي د دومره عوام راغل د ټول ووري دا هغه فرقه زموږ مخکې راسته ده دا چې څنګه د صحابه کرامو تفسیق او تکبیر کوي چې د عوامو کوي دا تاسو دشمنان دي داخله کو پیژنې نن برته ان شاء الله ښکارا کوم په میدان برته ان شاء الله ښکارا کوم بل دا چې مولوی صاحب د دین علاوه متعدد حواله څه په دې پېښ کول شم چې تاسو اصل دعوه څه ده تا د اجماع دعوه وکړه تا د تواتر دعوه وکړه تا د يهودیت حکم ولګاو نو مولوی صاحب محترم ستانه قربان شمه چې دا دومره خبره دی وکړي دا د اصولي کړه دا د فروعي کړه دا به تنن ثابته ان شاء الله بیا د خپل اصول مطابق بل خبره دا کول غواړم په 15 منځونو کې ولس رکعات په امام پس کیږي په دې ولس رکعاتو کې په شپږ رکعاتو کې دا مليان حضرات چې کوم دي امین بالجهر کوي د دې نه علاوه په ولس رکعاتو کې چې کوم دي دا امین بالسر کوي دا دې نه علاوه د ماسپخین مونږ د مازیګر مونږ په دې کې چې کوم دي هم امین بالسر دی مولوی صاحب محترم چې دلیل پیش کوي دا به هغه دلیل منځ ته راوړي دا مولوی صاحب چې په هغه کې دا خبره چې په شپږ رکعاتو کې با امین بالجهر وی او په دې ولس رکعاتو کې به امین بالسر وی تا ویل هغه دلیل به پیش کړي چې تقریب په کتابي سوق الدلیل على وجه لا يستلزم المطلوب بنه پیش کیږي ان شاء الله بلکې سوق الدلیل على وجه يستلزم المطلوب به پیش کیږي ان شاء الله دا بنن پیش کوي ان شاء الله او مولوی صاحب په دې اول ټرن کې دا چلن در کوم یو روایت د خپل دعوی مطابق راوړه یو حدیث راوړه تو قران یو آیت د خپل دعوی مطابق راوړه مولوی صاحب مو مانګا انعام راوړه ان شاء الله مو مانګا انعام والا بل خبره نو لہذا دا خبره معلومه شو مولوی صاحب
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. د ټولو نه ما اول مولوي صاحب ته دعوه پیش کړله چونکې مولوي صاحب ذهن هغه راوانه دېستله پخوای مورنه ان شاء الله العزیز که دې دعوې نه ستا مخکې خپې لاړې نو بیا به ستا په دې میدان باندې زه ستا نرتوب ومنم اوله خبره انشاءالله. دویمه خبره مولوي صاحب د عبدالرحمن مولوي صاحب وکړله خو چونکې د دې ملګرو کلیپ موږ پخپله م اورېدلی و چې دوی پخپله ویلو که عذر وي نو د عبدالرحمن مولوي صاحب عذر دا و چې فضیلة الشیخ ابو عمر عبدالعزیز النورستاني د هغوی مېلمه و خطبې له راغلی و هغه په دې عذر پاتې شوی دی او العذر مقبول عند کرام الناس که عزتمند دی قبول یې که عزتمند نه بې عزتي نو بیا به عذر نه قبلوي. دویمه خبره درېمه خبره دا چې تا ویل شرایط ستا ملګري ویل او زما ملګري اوس ومنل. زما ملګري شرایط مشترکه ویل په هغې کې په 3-4 شرطونو مخالفه راغله په هغې کې زموږ ملګري تا سره 2-3 شرطه ومنله دا 3-4 شرطه دا په دې کې اختلاف و یو شرط ما څه ونه منلو چونکې بحث دی روان دی نه خراب او صحیح ده چې بس تا 10 منټه واخیستل اوس د دې نه به وروستو موږ هم 10 منټه اخلو. درېیمه خبره دا ده چې مولوي صاحب ویل اشاعة التوحید ارمان احادیثونه د قرآن نه او د سلفو د اقوالو نه ډېر بعیده وي خو پکار دا چې لغت سره هم لږ تعلق وي د اشاعة التوحید په ځای د اذاعة التوحید ویلی وي یا تبلیغ التوحید ویلی وي ډېر مناسب به وي. اشاعت لفظ قرآن کې د بېحیایۍ سره ذکر شوی دی ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه تشيع الفاحشه د اشاعت نه دی. اشاعت همدغه وجه ده چې د دې اسم په خپل مسما اثر هر ځای کې به تنظیم کوي او د دې بکواسات وي. درېیمه خبره دا ده چې تا دا خبره وکړله چې د اهل الحديث بنیاد په باره څوک یې پوستلی دی الا لعنة الله على الكاذبين. اهل الحديث چاته وایي على الاعلان واورئ چې قرآن او سنت د هغه نهج قرآن مني او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث صحیحه مني. دا منهج دا باره څوک جوړ شوی که دا کله چې الله سبحانه وتعالی اقرأ دا آیات نازله او د هغې ورځې نه والله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام أهل الحديث والله كل صحابي كرام أهل الحديث قرآن وسنة منلو. دویمه خبره شوله. درېیمه دا چې ورسې مطالعه به نه کړي متوجه به اوسېږي. پنځمه خبره دا وکړله چې دا ګستاخان د صحابو دي او دا د هغوی تکفیر کوي او دا د هغوی تفسیر کوي. الا لعنة الله على الكاذبين. صحابه کرامو ته تاسو جوهان ویل دي نور الانوار حواله زه ته ښودلی شم په نور الانوار کې معاویه رضی الله عنه ظالم ویلی دی او دغه شانې د صحابه کرامو ګستاخۍ چې تاسو څومره کړي دي اصول شاسي کې لیکلي دي ابو هريره غیر فقيه او دغه شانې انس غیر فقيه دا ستاسو په اصولي کتابونو کې دا شته دي. بله خبره دا ده چې د ائمو تکفیر د صحابه کرامو تکفیر عجیب خبره ده. موږ خو وایو چې خلکو راشئ د الله سبحانه وتعالى کتاب ومنئ د محمد رسول الله احادیث ومنئ او په نهج د صحابه کرامو یې ومنئ. زه به د دې صحابي تفسیر یا د هغې تبلیغ یا د هغې تکفیر دا به زه څنګه کوم او دا کومې حوالې چې پیش کړلې نو مولوي صاحب جهل خو د دې ځای نه راووتلو تا ته اوسه پورې دا پته نشته چې التزام او لزوم کې څه فرق دی. ته په دې پوه نه شوې التزام او لزوم کې تا ته دا پته شته چې لازم المذهب لیس بمذهب. امام د عوامو د پوهې لپاره یو مثال ورکوم. امام مالک رحمت الله تعالی علیه هغه دا یو قول دی وایي څوک چې بدعت ایجاد کړي وایي دې سړي دا ګمان وکړو فقد زعم ان محمدا صلی الله علیه وسلم خان الرساله. اوس تاسو نه دا تپوس کوم څوک چې محمد رسول الله ته خیانت نسبت کوي نو دا مسلمانی کې کافر وي غټ کافر وي. نو ولې امام مالک د مبتدی تکفیر کوي څه بدعت خو ډېرې درجې کېدلی شي. بدعت دا خو یوازې اعتقادي نه اصولي نه کله بدعت په فروعاتو کې مراتلی شي. امام مالک چېرته دغه مسلمان تکفیر نه کوي. مولوي صاحب دا قاعده یاده کړه د اصول چې لازم المذهب لیس بمذهب. التزام لزوم کې فرق یاد کړه شاید چې پخوا به نه ورغلی. یو بله خبره واوره بې دا خبره وکړه چې حرمین امامان د بلاد الحرمین چې دي
هغه مذهبن حنابلة دي او دلته دا ټول شوافی دي او به دا وکړي چې دا ټول عوام چې یو تکفیر تفسیر دیو کوي والله موږ د ټول مشرانو سپینګرو چې کلمې ویلي دغه احترام لرو دا خلک زموږ غلطي اشاعت کوي دیو زموږ بدنامي نه کوي او دغه شاتې چې څنګه د دې نکول ویلو هغه شاتې د خپل نکولو کار وکړو چې لکه تاسو نکولو ته دې ویل دي دا د مشرکین مکه قولو چې ور خپل پلاران خپل نکونه پرې نکړي دا محمد رسول الله دې ته ګمراه وي دا وي موږ وایو چې چا کلمه ویلي او د الله رسول سره مینه نواقض د اسلام پکې نه دا اعلان ومن دي شاید یو مسله د مسله کې د علمي اجتهاد د وجنا یا د علمي دغه د وجنا کموالی د وجنا نقص د وجنا هغه خطاش یو مسله کې د حدیث خلاف علم وتني او علم متورثي او به په صحیح معنی سره د محمد رسول الله په حدیث باندې منی دا هم کامل مؤمن دی ارمان چې موږ د دې خلکو په شان ایمان به وي چې کوم خلک دسي ایمان زړه کې لري چې محمد رسول الله حدیث واوري ډار کې منی خدا دې درو موږ چرته هم نه د صحابو تفسیر کو نه د صحابو تبديع کو او دغه شاته نه د صحابو تکفیر کو او دې خلکو دغه عادت دي چې مخکې هم په دغه بدنامو باندې چې مسلمان بدنام کی اهل حق بدنام کی او عوام ته غلط سوچ ورکي یو بل خبره ده چې تا ته مولوی صاحب مخکې دا خبره وکړه صدر مناظر صاحب عبد الله مولوی صاحب چې هر سړی به د خپل اصول پابند دي او په خپل اصول ولزمي دا په معنی حوالی پیش کړي اصول پیش کوا زماده کتابونو اصول پیش کوا پر آیاتو التزام ما دې چاله نه کړي د تقلید کړي مونږ ډېر وخت استلیدا د هر څه حواله چې پیش کړي اصول پیش کړي اصول د سمانه ما پس مناظر صاحب لږ متوجه شدي سينه چې ته بیا چې دا پلاکی شیخ لیکلی دي پلاکی شیخ لیکلی دي نه ما ته به د اهل الحديث اصول پیش کړي چې دا د اهل الحديث اصول دي او دا مسله دي سينه زه د شخصیاتو جواب نشم کولای چې شخصیات پلاکی دا ویلي پلاکی دا ویلي د هر چا خپل اخرت دی ورزيبه او خدای د هر چا نه کیږي موږ د محمد رسول الله عصمت منو چې هغه شی دی د ګنا نه بچ دی دا غنه علاوه صحابه کرام انسانان دي تاسو ته په صحیح بخاری کې دا حدیث دی صحابه کرام زنا واقع شوی د خدای ده کنه د صحابانو چې خدای کېدل شي د دې زمانه د 14مې صدۍ یو شیخ په خامه خطا کېږي دیو جن نظر اصول به پیش کې په اصول به مؤاخذه کې د اصول نه علاوه یو کتاب سره پیش کولو حق نشته په دې پوه شو ولې بل خبره ده چې دا ویرا چون کې بحث ول دی چې مونږه دعوه پیش کړې و دعوه به زه پیش کوم او مولوی صاحب ته بیا ورما ان شاء الله په دې متخه تنګي خو به زه ته وایم چې دعوه دا واورا دې دعوه به جوابات کې خپل دعوه دې پیش نکړه لس منټ دی واغسته ته به جمعه راغلی راغله به زه دا چرته دې اړې ته چې کوتل به ځان څوړې کوله به دې کنه دلته چې څل راغلی کار به کو پیژل کار به خروج للبحث مکوا خروج للبحث دی وکړو په دوه دروز یو کې یو دې د امت تفسیر تبديع کوي دا موضوع دلته امین موضوع راشه ته مکوا خبره پوښتنه بل خبره دي دا وکړه چې حسد جواب چې دو وای چې لکه څوک د امین بسر وای ودا يهوديان دي دایم الزام حلال کی دا ورستو ان شاء الله العزيز چې کله موخه ولګیدل فسوف ترى اذا كشف الغبار ما شاء الله فسوف ترى اذا كشف الغبار افرس تحت رجلك ام حمار ما شاء الله چې دا يهود او رسول الله عليه الصلاه والسلام ویل چې څوک خو ته پته چې دا د الله د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دي او بیا مو سبب بس کې والله دا يهودي هم پسې خوا کافر دي وی چې چا ته پته ولګي یقین چې دا د محمد رسول الله سنت دي بیا مو سره عداوت کوي دا سره مسلمان کې دي چې تاسو نه تاسو کومه عوامو چې دې شي نشي کېدلی ما چې وسو انسان سره علم نشته دي هغه معذور ګڼو خو علم مؤمن به خو چې کله ته پته ولګي بیا څه حسد کوي والله دا د يهودي نه بدتر کافر دي په خبره پوښتنه خودم ردا چې دا مسله رستو د دلایل په رستو وایي دلایل خبر وخت دی دعوه دې ته ویلو به واوره التعمير بالجهر ثابت في المرتبة المخلوطة المعبر عنها بشرط شيء وهي السنية في خصوص من خصوص على عموم من عموم مولوی صاحب یو خو زما دا دعوه واوره بل ستا دا جوابي دعوه رانغله خپله دعوه به ماته پیش داغه نه به وروستو به مخکې ځو او دا کومې خبرې چې دې وکړې دا ټول خروج للبحث خپل اصل کار ته راشه خروج للبحث مه کوه یو کتاب راوله بل کتاب راوله دا خو هسې ریډینګ دی که خپل عبارت روانې بیا به چې ته طالبه مقدر کړو انشاءالله العزیز هغه وخت کې به ستا عبارت هم مخکې موضوع چې دومره دا چې په دې وخت کې چې اوس کوم کار ته راغلی هغه کار کوه
تامین مسله ده تامین مسله نه بار مو وسه خوش او دا وی هغه ته کافر وی هغه ته مسلمان وی موږ چې کافر نه تر څو پر چې کوپر دعوه نه کوي یا به کې نواقض اسلام نه موجود ده موږ دعوه ده او اوس مولوی صاحب ته زویم چې مولوی صاحب زما چې تا کومه دعوه ویله په دې ته مؤاخذه کولای شي مؤاخذه وکړه او مؤاخذه تکولای نشي او دویم دا چې خپل دعوه پیش کړه وخت دی یو ځل به راشه وس التعبير بالجهل ثابت في المرتبه المخلوقه المعبر عنها بشرط في خصوص من خصوص على عموم من عموم د دې دعوی جواب وکړه جواب دعوه پیش کړه دعوی راته خدا دا واوري دا زما مخکې چې کوم حجرات ناس دي کنه حضرات فونه دي حجرات زما مخکې چې کوم ناس دي دا خبره تاسو ته کومه چې دیو دومره انتهایی متکبره فرقه ده د دې مقصد دا چې بس مونږ نحویان یو مونږ سربیان یو مونږ مناطق یو اوس خبره ته وکړه دا خبره څنګه وکړه و تاسو اشاعت التوحید والسنه مولوی صاحب کم از کم کا قانون چلی ویلې وا کم از کم مولوی صاحب چې اولاد ویل مولوی صاحب مال راشه الحمدلله په طالبای کې مې ډیرو طلباو ته پڑھاو کړی دا ته مې پڑھاو ماشاءالله ان تراشه ان شاء الله مولوی صاحب دا تکبر بدینن ان شاء الله الرحمن زه خاور سره خاور کوم ان شاء الله مولوی صاحب اعتراض وکړو اشاعت التوحید والسنه و قران کې چې ان تشيع الفاحشه دا خبره پریمه مليان پویږي دا عوام نه پویږي مولوی صاحب یاد وساته اشاعت د څه صيغه ده اشاع يشيع اشاعه باب فعل مصدر ده او دا شاع يشيع ده نو مولوی صاحب الته اشاع يشيع اشاعه ده او دلته شاع يشيع ده نو مولوی صاحب مجرد راواغست او الته مزیدت مراد واغست ماشاءالله مولوی صاحب کم از کم دا تکبر بدنن ان شاء الله د خاور سره خاور کوم ان شاء الله او ټکه علمیت تاسو نشته کستا لګون د ملاتو دا پته ورته لګیدل وا چې دا اشاعه د باب فعل مصدر ده د مزید ناراضي کړه د مجرد ناراضي نو دلته شاع يشيع ان تشيع الفاحشه او الته د اشاعت کې ورغاو بل دا مولوی صاحب نسبت سره خبره بدلیږي دا یاد ساته دلته چې کوم ده ان تشيع الفاحشه ټیک ده نسبت فاحشه ته دا خبره شو وس نسبت توحید ته شوی ده انت نسبت توحید ته شوی ده فکاش مولوی صاحب کله کتابونه دی ویلیو او د دې فقیر مخ کې ناستل نو دا خبره بدن نه کولې دویم نمبر دا مولوی صاحب دا خبره وکړه مولوی صاحب دا خبره وکړه وک عزت منی نو عذر قبول کړه اذا الله بندا نو کما عذر نه قبلاو نو ته زما مخ کې ناسوي ما خو ویل چې اگر الله ولا خو قبول کړه مې ده کنه ماشاءالله ما عذر قبول کړه ده په پته نه لګي مولوی صاحب زه ټیک دا یو کار کوم چې د خپل ملي ته خیر پاکوي او بوله مور کوي ځکه مولوی صاحب باندې کوم د ډېر hebat راغله ده ته عذر قبول کا نو دا یو تر چې واغستو دا عذر قبول نه وځه د عبدالرحمن څخه نه لګا تاسو لګیای مکنه اشاعت خبر جواب وشو بل دا صحابه کرام اهل الحديث مولوی صاحب کم از کم اهل القران والسنه خو به ویلو کنه کم از کم اهل القران والسنه خو به ویلو چې صحابه خبره وا یعنی مطلب دا چې قران نه منو دوه نو کم از کم خو به ویلو پر خبره خو به کړي وا او یاد وساته مولوی صاحب علامه عبد الحی لکنوی تاسو بارک ذکر کړی دي چې وشتان ما بينهم وبين اهل الحديث یاد وساته تاسو دا غو ما بین ډیر فرقونه دي او په دې موضوع مې د وسله چیلنج مستقل میدان ولګوا کله انګريز اولاد می ثابت نکړي ان شاء الله د شیخ طاهر بچي بنم ان شاء الله ماشاءالله ان شاء الله الرحمن بل دا مولوی صاحب په نور الانوار کې معاویه رضی الله تعالی عنہ شوی مولوی صاحب حواله به پیش کی دویل اصل ماخذ به نور الانوار کې معاویه رضی الله تعالی عنہ د ابو هريره رضی الله عنه خبره د غیر فقاهت والا او انت ذکر کړی چې وین عرف بالعداله والضبط دون الفقه كانس وابي هريره انت د معروف بالفقه خبره ده او دا بدته ویلو بل واوري دیو د شیخ عبد السلام صاحب ذکر کړی په قیس الصحابه کې چې ابن عمر په فقه کې کارا نه وو نو فقيه خو ته تم نه شیخ الاسلام امام ابن تیمیه رحمه الله ذکر کړی دي هغه عدي بن حاتم من الفجر آیت مې سبدا ما تفطر ان شاء الله دا وتا علمي چې هغه په تفسیر کې خطا شوی او اجتهادي خطا یو شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمای اسلام يكونوا من اهل العلم نو غیر فقيه وته ولا نو مولوی صاحب کدا پتو په احناف لګي شیخ عبد السلام دی بیا لاړو دي ته دیکھو دا نه چې کوم دی ابن تیمیه دي ته ورساو ټیک ته دا علماء مون په خپل ځل کې قدر لرو خو ته په جواب کې صرف ویلا چې ته په احناف باندې اعتراض کې ان شاء الله به پتا باندې کیږي او دا غینه اله ور صحابه په موضوع مولوی صاحب میدان ولګوا ان شاء الله 160 حواله به پیش کوم دي فقیر دلته میدان تم راوړل ان شاء الله چې صحابه ګستاخیان دي ان شاء الله په دې میدان بیا ولګوا بل امام مالک قوله پیش کو مولوی صاحب کم از کم قران باندې پیش کړي وي حدیث باندې پیش کړي هغه دعوه چرته لاله قران حدیث نن د اهل الحديث نه چې کوم د بیا منکرین حدیث جوړ شو چې کوم د علماء اقوال میدان تراوړي او بل دا خبره ذکر کوي چې لکه د شخصیاتو خبره وکړه
شخصیاتو باره کې دا خبره وکړه بس چې چانه خطایي شوي ټیک ده نو ید الله بنده دا خبره خو بیا د احنافو ته هم راوړه که نه کم از کم په دې نور الانوار خو به دې بیا اعتراض نه کوو که نه که کم از کم ته د الله د رضا لپاره دې دا خبره وه خو پته ولګي د خپل مشران مني صرف په میدان کې د فراډ دپاره دې انکار کوې چې هلته خلکو ته د حقیقت ښکاره کېږي مولوي صاحب صرف د هغې دپاره ته انکار کوې خو نن انشاءالله د داسې چا مخې له راغلی انشاءالله چې حقیقت به د دنیا ته ښکاره کوي بله خبره دا مولوي صاحب چې دا خبره وکړه به مونږ چې کوم دی د احنافو د ائمو او دوی مونږ چې کوم دی دې ته بد رد نه وایو مولوي صاحب په دې کې نه 400 حوالې ورته پیش کوم انشاءالله چې تاسو مونږ څومره تکبیر تفسیر ګورې خبره دا وه ګوره کم از کم د انصاف تقاضا خو دا ما درته وویله چې ته ویلې که زه ملیان چې کوم دی خطا منم صحیح منم نو کم از کم درته مې ویل چې د نور الانوار عبارت پیش کول تاله نه و پکار بیا تاسو عوام مخاطب کړئ ګوره موضوع دا نه وه دې تاسو مخاطب کړئ چې موږ تاسو تکبیر نه کوو ما دا الزام ورکړ جواب کې مې ورته ویل چې مولوي صاحب دا دې فراد دی په دې شیعهګانو کې دومره فرق دی چې شیعهګان ښکاره اعلان کوي صحابه داسې او داسې تکبیر تفسیر کوي دوی په کتابونو کې کوي خو په میدان کې د قیامت پورې د ده نیکونو نه دی کړی نو دا بیا څه وکړي انشاءالله او د هغې وجه دا د حضراتو ټول عوام واورئ د هغې وجه دا چې اوس په منځ کې نه یو شو د دې څه وجه ده د هغې وجه دا ده چې د ده حقیقت ښکاره کېږي د ده حقیقت انشاءالله مولوي صاحبو نن د هغه چا مخې ته راغلي انشاءالله تاسو د شیخ القرآن د بچو مخې ته راغلي انشاءالله داسې پیشن او دا یاد ساته دا ما ته وکړي دی دا د شیخ القرآن شیخ امداد الحق حفظه الله شاګردان دي دا یاد ساته چې هغه د حنفیت امام دی په دې دور کې انشاءالله دا سپریشن به درته کوو که څنګه چې د هغوی کړی دی 28 کاله مخکې کتاب لیکلی دی اوسه پورې جواب ونه شو او نه به وکړي انشاءالله اوس ټیم شروع ته خبره واوره بسم الله الرحمن الرحیم اوس ټیم شروع شو خبره دا وه چې ګوره دې تاسو عوام متوجه کړئ چې موږ تکبیر نه کوو موږ مسلې له راځو انشاءالله خو ما د هغه خبرې جواب کوو که دی دا خبره نه وه کړې ما جواب نه کوو ته خبره وکړه دا ذکر کوي 118 صفحه کې نو د احناف مقلدین اهل سنت والجماعت نه دي بلکې مبتدعین دي ځکه د دوی دوستي او دشمني په مذهب حنفي باندې بنا ده وهو ظاهر لا يخفى نو مولوي صاحب کم از کم په کتاب کې راته ګمراه مبتدعین ویل دي او دلته راته څه احناف په نوم باندې یاد کړي او که په دې موضوع کې نه ډېر څه ورته وښیم چې تاسو موږ ته کم نسبت کوئ ښکاره څه او په کتاب کې دې څه ویلي دي بله خبره دا وکړه وایي موږ چې کوم دی په تویه نه کوو دا ذکر کوي مقلد علی کل حال ګمراه دی په 177 کې نو وګوره دا ته تکبیر کې که نه کې موضوع خروج عن البحث نه دی د دغه خبرې جواب دی مولوي صاحب دا متعلقات د بحث دي متعلقات د شی عیني شی وي په دې خبره باندې به ته پوهېږي بله خبره دا وه خپل بحث کې به چې کوم دی خبره کې بله خبره مخکې د اشاعت باره کې خبره وکړه د هغې ما جواب ورکړو زه اوس راځم جواب یې دا ویله خو د هغې نه مخکې دا خبره کوم صاحب جواب یې دعوه درته وروسته پیش کوم تنقیحات ستا په دعوه باندې مولوي صاحب په دعوه کې لابودي وي د جوهر او د عرض او اضافت او د کیف نه مولوي صاحب به د ټول اول په خپله دعوه کې جوهر متعین چې مولوي صاحب دا نه متعین کړي د یو تنقي جواب به نه ورکولی کېږي انشاءالله دا به مولوي صاحب متعین کړي بیا به مخکې وایي جوهر به متعین کړي عرض به متعین کړي اضافت به متعین کړي کیف به متعین کړي چې هر کله دې دا متعین کړه د هغې نه بعد نه دا تپوس کوم په دې جوهر کې چې جوهر پکې کوم یو دی په هغې کې نه تپوس کوم دا په مرتبه د تخمین کې وایي که په مرتبه د جعل کې وایي که په مرتبه د سلوک کې وایي که په مرتبه د امکان کې وایي که په مرتبه د تزیین او تحسین کې وایي که په مرتبه د تقرر کې وایي که په مرتبه التجريد کې وایي که ورته مسجد کې وایي که مرتبه واحده بالارتباط کې وایي که واحده بالاتصال وایي که جزئیت وایي که بالجنس وایي که بالنوع وایي که واحده بالعرض وایي که واحده بالموضوع وایي او دارنګه چې کوم دی که واحده بالنسبت وایي که واحده بالحالت وایي او دارنګه چې کوم خلط مطابقي وایي که خلط تضمني وایي که خلط التزامي وایي دا تکبر به نن انشاءالله د خاورو سره خاورې کوم انشاءالله دې جواب به راکړې مخکې به ځي انشاءالله دا ریاض الله هغه دوه ټکي یاد کړي وو هغه دلته مې راوړي دي انشاءالله دا پراډونه به نن دلته نه چلېږي د دې جواب به راکړې مخکې به خبره کوو جوهر به متعین کی په دعوه کې دارنګه عرض به متعین کی کیف به متعین کی او نسبت دغه نه بعد به خبره کوو بیا په دې عرض کې نه تپوس کوم چې عرض دې متعین کو دا عرض محتاج محل ته او په دې محل کې نه تپوس کوم دا محل چې وي نو دا محل چې کوم دی دا معدوم العروض وي که محل عروض المعدوم وي او دارنګه چې کوم دی که عدوم که عدم عروض المعدوم وي که اولم نمبر اخلي نو بیا عروض الممکن وي که خلط العروض وي که دویم اخلي نو عرض المعدوم بشيء المعدوم اخلي که على الشيء المعدوم اخلي که من الشيء المعدوم اخلي او که دریم نمبر اخلي نو عروض الليس مني که عروض الليس مني د دې تنقي جواب راکې مخکې به کېږي جواب دا واوره زه به دلایل وایم په ځمن کې به مخکې ځم انشاءالله زما د ستاسو د خلاصولو لپاره څه وویله که منطق چېړي انشاءالله دته به نن د اسمان ستوري ورخیم د ورځې به ورته ښیم انشاءالله خو خبره دا ده چې ستاسو عوامو ته دا وایم چې مونږ څه وایو ګورئ دا وګورئ د کیمرې د عوامو ته لږ تاو کړئ چې خلکو ته پته
پته ولګي دلته دا تقریبا دا ټول عوام ولاړ دي زه تاسو ته په سره پښتو کې خپله دعوه پیش کوم چې موږ دې باب کې څه دعوه لرو تاسو ته ما په سره پښتو کې په مخکې ټرن کې د دې حضراتو دعوه ثابته کړه چې دا د امین بسر والا ته کافران هم وایي ګمراه ورته هم وایي یهودیان ورته هم وایي د هغې جواب نه مولي صاحب وکړو نه به د قیامته پورې وکړي انشاءالله او جواب یې څه دا خو خطایي دې کېږي خطایي دې نه کېږي حقیقت مې درله ښکاره کړو حقیقت مې خطایي خو د دې نور هم شوي ده نو بیا نورالانوار سره پیش کړې بیا هدایت سره پیش کړې مولي صاحب کم از کم انصاف هم ډېر ښه شی دی مولي صاحب خو کاش چې تاسو کوئ بله زه دعوه په سره پښتو کې دا وایم دا واورئ حضراتو منطق چېړو په هغې کې به مخکې ځو انشاءالله خو خبره دا ده چې په سره پښتو کې عوام په دې باندې پوه شي د مقتدي او امام دواړو دپاره په جهري او سري دواړه منځونو کې امین په پټه ویل اولا او افضل او بهتر دي تاسو عوام په سره پښتو کې واورئ مونږ چې دې طرف ته کوم حضرات ناست یو د احنافو د طرف نه مونږ دا خبره کوو چې امام دی که مقتدي دی که منفرد دی دا ټول به چې کوم دی که په امام پسې چې کوم دی څوک مونځ کوي ځان له مونځ کوي دا به امین چې کوم دی صرف دعوت پوره کم بس لږ خبره دا به امین څه وایي سرن به وایي او جهر کول په امین کې په تیز امین ویل په جهري منځونو کې خلاف اولا او غیر افضل دي بس دا زما خبره وه انشاءالله مخکې